Palastre ma osmad guna yuti akharwara. Palastre ma. Tagya mazala tar manzala shayad dir alar vilas rakawal vegam palara. Palastre ma ulewano sargula lewano reshi griwanu ke mozuna tangdi tar sara uzam la dekhara. Palastre ma. Lewano reshi griwanu ke mozuna tangdi tar sara uzam la dekhara. Palastre ma udastani simi adbanu sakhitana ulegi. دستنی سپیمه د بڼو زخه ته نه ودرېږي زما د نظر ویشتونکې اتاره پلاستړی یمه خدای خبر د مظلومانو خدایه تا ته وزولی نیولی ته مکړې خلاص د دې ښاماره پلاستړی یمه او زه پړندوستم په ترشا درپسې ډېر لاړمه زما رهبر زما سالاره پیغام ملک ناست مانا دا شو لکه اوس لږ ادم دا ملک پرې تېرو بوی که پرون تاسو خاد وی مونږ در ته لاس نه ویلی نه مونږ ته راکړي دي مګر که نن وږی ملک پرېږدي او بیا هلته غږ د پښتون کوي هغې د مسلمان کوي غږ د افغان کوي د ملک ته ودرېږي دا ملک ستاسو په لیدو باندې بدېږي پهون دې شو پردیو ملکونو کې خولې به یوئ بیا لاسونه تڼاکې ته وئ راځئ چې دومره تڼاکې دلته وکوي انشاءالله د هغې نه ډوډۍ هم تخه پیدا کېږي دا داسې ملک مې دی چې خارجي ورته کم کتلي دي الله ورته کم کتلي وو که داخلي هم ورته کم کتلي دي الله ورته کم کتلي دي خلک الله کم کړي دي نو مهرباني دا وکړئ ما هغه رضوان پولین ته همدغه عرض دی چې تاسو ملک مه پرېږدئ مهمه یوه نسخه خبره دا ده چې تاسو ملک مه پرېږدئ بلکې ملک ته کار وکړئ بیا چې دې څلور کاله پس پنځه کاله پس او پنځوس کاله پس زړې تلې نیولي دي هغې به خیر روان کړی دي دا اوس دلته خاص کړي نو بیا خو فکر نه کوم که زه پاچا یم بیا تا ولا کړې کړئ نن دې ملک ته کار وکړئ په چاندای راټول کړئ ګرټي راواخلئ دا ملک په جوړولو طرف ته پوځئ نه دوره نه ورته مننه کوم ډېره مننه ډېره مننه خیر دې هلته